السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء يوم بسخ ما كتير لغات. دعاء يوم بسخ لغات. يوم مينانو متاكيوانو شفيك سيبتنا خدا بيوم بليد. متاكيوانو پرهزوارو بندگانو متالي خدا دعاء بسندي الذين يقولون دعاءي دس دعا کوئی دس مناجات کوئی ربنا اننا آمنا خدایا مو یقینا توبان دی ایمان را رو فاغفر لنا ذنوبنا پس ای دین دجی که خدایا تم تا ایمو گناهان معاف کی وقینا عذاب النار و جهنم عذاب نمون وسط اوس خدای د کوم کسان دی یو صفات خدا شو صاحب خپل اقرار وکړو په ایمان راوړو یو صفات ایمان الصابرین والصادقین هغه کسان صاحب جهنم نه باز دی یا وای دعا مستجاب دی قبول دی ما د ګناهان معاف کړی دی دا هغه کسان دی الصابرین والصادقین دوکه زندگی کې دنیا کې تاسو کس وئ دا به صبرناک وي مصیبات باندې به دی وکړئ صبر وکړئ تکلیف کې به صبر کوي د خدای بندګۍ او اطاعت کې به صبر کوي یعنی خدای بندګۍ اطاعت کیا زن اعمال داسې دي که انسان وجود کې صبر کمای دی بیا عبادات هغه بندګۍ په ځای نشي روان الصابرین والصادقین ای دوی دویم صفت دا دی دا صدقات والا دی الله د صدقات مو تاسې عام استعمالوو خو مفهوم یې چای دی مفهوم یې دا دی لکه څنګه ظاهر کې ښه مؤمن برېښي هغسې بطن یې اخلی یعنې ظاهر او بطن یې یو شی دی دا صدقات والا دی که ظاهر یې خپله جوړ کړی وي یہ مومنان والا صفات ظاہر کے ظاہر ہوئی وہ باتیں کہ زرہ کی نور سے نور سے ہوئی تو اسلام سے خلافی بیا اے صدقات مخالف پہ کرے منافقات پہ یعنی ظاہر کیوں شہد ہے باتیں نہیں بس پر مومنان صفات شہد ہے الصابرین والصادقین دیکھ صدقات پہ کیوں سلوان صفات والقانتین ایدھے زندگی اس وقت سے تولا بندگی بندگی رہے اے خدا عبادات مطاق والمنفقين خدای دې سوي کړی دي هغه خدای لارې کې تقسیموي والمستغفرین بالاسحار وایي دوی شپې کا وکسې ای دوی شپې اخیر یعنی سهار وکسې ای دوی سبا وکسې از اون مخکې ټایمې وکسې هغه ټایم کې به دوی خدای بندګي کوي او ذکر کوي استغفار وکوي والمستغفرین بالاسحار وایي اسمان تفسیر بیان شوی دی تفسیر کثار کې د سهار جامه دی سهار څه دی ویلی خو حقیقي ټایم څه مولا خیر دی دا اذان مخکې یعنی شپې اخیری وخت دا به مؤمنانو ذکر سره عباد وي یعنی اذان مخکې کله مؤمن پسیږي شپږم مولا یو حدیث تفسیر کثار کې لیکلی دی مومن تهجد المنظر اخری رکعت کې ویتر یا وتر دا دعا استعمال شوی چې دیو دا یعنی ویتر المنظر دعای قنوت کې او یا وری استغفار وی او مولا مخکې حدیث بینوی او که دا سلسله د مومن یو کال وچلی دا یو کال مومن تهجد المنظر پرې نه کړلو قیامت پرې ځي بلا مومن مستغفرین بالاسحار و صاحب کی بسیج خدای به هر صاحب کی پاسویان بندگان رو دید تو خدای اینا متمنا لده تا ما گناهان رو مغفرت بکو تا ما جهنم نه محفوظ و ستلی تا باندی ما جنات وجه کدو سلام باسته محمد علیکم آمین
د سبې کوم ټایم دی دې دې را مې به هم شوی درو یا وکي آره حواله سره عبادت او بندگی دواونو منجاتو قبلولې حواله سره دنیوي کمیابی حواله سره زیادې پیدې و چې تاوله حواله سره کاروباری دې زمیندار دې اندر وخت کې کاروبار ابتدا کوي اندې تم کې کاروبار سوزي دې برکات حواله سره دې ویلوي حافظ شیرازی یو شاعر دی ایران والا پس شاعر دی ای قرآن حافظ و از اکا حافظ نو دیا مولانا مایل شمس الدین مشهور شاعر دی دی خط پوری قیمتی اشعار جو کری دی زن کسون ای دی اشعار و مجموعه نا استفاره چوی کتاب خلاص کی اب شعر کے کم قسم الفاظ دی وہ بھی ہم تا لکھ لیا گیا کہ سپے کے صدا استفارہ خان لبا دے یعنی پورا قیمتی اشعار ہے اس طریق حافظ شیرازی چون بخانہ ہوگا اے قرآن تلوات و اے قرآن حفظ یہ واجی با خزانات سرا دے کم علم دا سرا دے کم اشعار دے جور کری دی دا کمال دا کم زینہ حاصل کر دے دا مقام دا کم زینہ حاصل کر دے بے او شعر دوئی دا مکو بیان کردے آن گنج خدا داد خدا داد بحافظ آن گنج خدا داد خدا داد بحافظ از ورد شب و روز و دعای سحر بود اے پرسے شعر ترجمان سے دے نتوسی سر یہ مطلق خزانی پختنا کہوش سب خدای ویر کبھی آر چوتا خدای خزانه گنج خدا دا گنج پرسه که خزانه دیوریش گنج خدا دا خدای ورکری خزانه خدا داد به حافظ چه خدای حافظ نه ورکری ده خدا داد دا باور استعمال کرده آن گنج خدا دا خدا داد به حافظ از ورد شب و روز دا کمان ده چه شپا ورزی مای خدا ذکر کرده و دعای سحر بود چه در نوتا کمال حسین شده مقام ترسیده لیا در سب دعاو میدی مزا کمی سب دعاو نگفته آر کمال نداکی خدا در مقام ترسیده آیت الله مجتهدی تهرانی بزرگوار یو عظیم عالم درائی کرده کتابونی لکلی تهران بلاده آغا خبلا زندگی سوان عمری کلدی کی نا ایز تلوگه زمانه که ایو کتاب متلیان کولا کتاب متوال ایو کتاب ده کتاب متوال نمائی ده اگر کسی نمو پهیم بیر مشکل دی ایش بیر بکیل خود سار مکوخ کولا خود نپیدا دیر کشا شباو کول نپیدا کتاب باندو سمرستا پس اگر سب المنزل ورستا شام و باندو کتاب رو پستو مطلب مدیر زب حل کو تو سم سوچ کے وہ اشپیا نہ کہ دا روز کو شو نہ سمجھا دے تاکہ دا سو مطلب دے تا کو مسا پے کہ اے مو دی مو کو نہ کو نہ ہما دا کو دا سو مطلب دے واجے سے دے پر اس تو اس کو مسا جے دے دا بھی استعار بل کمو ہے ایسا بھی لگا سنگ عبادت کی متی دے ایسا بھی انداز ہے پڑھائی یعنی کوم ہور کی سسٹر دے کے سبق زده کول غواړي دې ټایم کې خدای یوه خاص ملکه یو خاص صلاحیت خدای بنده ته خصوصا طلباو ته عطا کوي سلام مسلم کوم الله اکبر سهار یعنی یو ورځې ابتدا ای کله مومن ایسا بی الموز ادا کی ایسا بی الموز کلا او کو بس سوایا مومن خوار میشا شیطان سر مقدلی کی دے شیطان سر جان کی دے او کلا مومن ایسا بی الموز ادا کو خیر طریقے سر بس سوایا در جان کی آوام مرچا بی شیطان آوانی با
يعني ده يريد يكون جانب الشيطان صلى أوان مساعدة مؤمن ونبا الشيطان خلاقه أوان كم يبيدي حصيلة وأوان وقت متابعك لاستخدام بزر قوار دا سكسون لسي يا قوات بختنا من قوات وبيانو زوان ده يو ألم زوان سرمان كو أعلم دي يتمو سرور شاعر دستغاء بزرگوان يو بختنا كو زوان ودي يتس بختنا كو يمونا وقا ويل يمو بيايا زكوري يم توزكا بيايا داري كم دستغاء بزرگوار تا آوائي بحجاتا آوائي بحجاتا دكاس روالي آوائي بحجاتا بطين مونيا بيه د به جان زګ بیاهم د سینګې خوې سپلکی شګلګې نه له ځو دی واتس اپ راځي دی په اړه سم څنګه پوښتنه وکړه راه نجات څه شعر یعنی کومې خبرې کې چې انسان جهنم نه محبوس کوو شي راه نجات څه ده عليك الجواب يعني زبرت وين مصر مطالعة راه نجات ترك الجناح راه نجات هذا جناح ما هو جناح ما نقبل جناح بس هذا وده جواب أغلب جينا طب خام خام مصر أسي أربعة من يبغون صلاة أغلب بيجاتك كلا لا بقى صن روا بيل بيل نبص رحتني كذي كلا يدي بختاري نبارو ده جواب دي هو جواب دا علم چې د تویلې دی مړه خبره صحیح ده یو پښتنه ورانه کړه چې تو څه یې راځه د څه پر راغلې یا دا علم چې د تویلې دی مړه خبره صحیح ده راه نجات ترک ګناه یا ترک ګناه راه نجات یو بل ځوان پښتنه کوه هغه دسې ذکر ته وخه یا دسی وزیفار کو خیر چو غٹ مقام تا ورا سی یعنی تو سکور رو زیر کتابی دا بزرگ شا بزرگیر تا نصیب شی در جوانا بزرگیر وقتا دسی ذکر تا وخیر دسی وزیفار تا وخیر سو مقام بزرگی تا ورا سی دستغیر بزرگوار تی یہ واجبات جملہ دستغیر بزرگوار تی یعنی ویلنی کی عالم خیب وی څنګه راځم نه استغفار بزرگوار سي اول وخت کې نه څه وکړ نه اول وخت کله اذان شروع شي اول بل کو پرې غوا الله زوکا که څه برا خبر نه شو میرو اوس څه کاو دی یا وای به جا به مور نه نه څه برا خبر نه میرو اوس دا اول وخت به خدای اطاعت بندگی ډېر عظمت ده ډېر مقام و دې سراسر افتر کې گناه قیامت روزی رسول الله حدیث ده ایو کاس بدور اعمال پیشی ایو کس ذکر رسول الله کو لکه پلنکای آر بس خدا طول اعمال و خدای گرد بود خاتم کی لکه ایو زن گرد بخیش خاتم شی غرب خاتم شی رمح اعمال بخاتم شی یعنی لکه چون نیکو اعمال تا وول واجه بید قیامت ورځ به ایزان او کسان نیک عمل غیر برابر نه په ګار یو خشي مشر میدان او په حیران شي لکه ګار خاط شو نیک عمل خاط شو رسول الله اصحاب بخونه بیا رسول الله د کومې بعد عمل ده چې ښه عمل ډور خوري غیر خیر نیکه د کومې ښه عمل ډور وي ټول به ده ویلو کومې عمل ده څنګه ځو نو سکو رسول الله او کې دې څه که څون دي شپه وروره عبادت کې دی رہی خزي کړو کوي قرآن تلاوت کوي استغفار کوي تسبیح پڑھوي وځه کومه یو ګناه ټول نه کمال پر بدوي هغه ګناه نه پرېز نه کول دي کله وتا د څه ځکه ګناه مې لوشه چې څوک نه کاسي خو بیا ګناه نه اسرا نه کوي چې ګناه نه اسرا نه کوي پس انده ګناه ایدی نیک آمال و سیزوال دو برکتی ده
صلى الله وسلم على محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. مامون در نوع کی؟ اول آقا فی مامون دسی را داو چه علماء را جمع کن مختلف مذهبو والا امام رضا علیه السلام که مقام شخص زیاد را باوست را کامشی علماء قلیبشی امام رضا علیه السلام شکست بیو نصراو علماء رو بخته یهود علماء رو بخته زرتشت رو بخته زنادکا یعنی اگر مذاهب والا سرا سرا نخدای منی نخیرات منی آقای رو بخته امام علیه السلام سے مبحثی وقتی طول تمالا شکست بے کو زر بسانو اسلام کا برکو برکو نا برکو نا بزائن آرات لگ امام صلی اللہ علیہ وسلم منظر آقا بارا این اخبر نامزو کدا خبر تزویلی شی مناظر آقا منظر آقا بکولا ایوان منظر آقا شروع آقا خبر اتی حات آقا رسید انک دے دے سارے کسان شکست دو مانی مسلمان شی آنی دیم کہ مولا دا معزین ازوان رو آقا امام پورا بازی انا بديك مولا ما نوصل اوي اوي لما اقول لك سار الوقت اللي كسر مسلمان شي قال مسك واقع واقع ليه ده امام عليه السلام دي نعم ايه ده ترى طبعا اول الموز اغنى ورث الدنيا خبر مولا قال الموز وكو ما من بيعو دي ده كسر شي دي طول اوي زي بري وكا بري وكا اخيري ما اخي خوش كده المنزله انا يا بس امام علیہ السلام دیئے دخال کو سمو سفاری کے والا اندر منزل برم خاری کے والا دخال کا المنزل آم جو شی یعنی مولا ممنون ناس رزید آم ممنون ناس رزید سر المنزل کا اخوی اگر آم لیزی کروی کہ المنزل سوچ پی کر اسر نیشتا المنزل خیوار اسر نیشتا مولا آبوی مطالب کہی بیا شیعتو کی دسی کسان مصر زویا نیشتا که ما تری زیاد میشه تکلیف کی اهل بیت تراقی امام علیه السلام که اینا تم تراق ما کوا لیس من تم نمی تم شیاو سر تعلق نداری ای تو امروز تعلق نیست نه تو امروز را تعلق نیست سلام دوست من هم دوباره محمد بن ابراهیم بزاز یورمیده آره وای توی مشکل و حل کرده دوباره مولا امام رضا علیه السلام تغییر کرد ذکر ما کو مولا مرگی سر مشغول بود مرگی که نلود مولا پیر پاک شد ما وقت بیا جام شروع کرد آنی پیام که مولا اندر آورد از زور پیام ده امام ما بود دیگر او پاسی کار زن و کرد پس دا خبر اهمیت داره کلا ایوا جام شروع ده یو مجلس ده دا ازوان سر پی مسجد پوری مدود نرس مسجد کی بازون کی کار ده جام او داری کی فورا پی کار ده ازوان رو کی ازوان سر سر کمان حالا نیست ایمان بار بار ایمان دیو کن پاسی که ازوان رو روی مولا تو میل مولا ٹھیک دیال منظم ادا کرے خیمو مرکلی آرامان دی لگ انتظاروں کو جامع سالنگ زبو کو امام علیہ السلام دی جامع منز کرو کرنا زباہ کی وقت تو مسورستا ہوگا یعنی وہ قصوریا جامع کی امام ہی جامع منز کرو مولا ہمی انتظاروں کو امام علیہ السلام دی نا پازلات اوال آخر ہی جو تا انتظار نہ کرو روی کی کلمہ الموز تمام کو مولا تم بیان ذکر وقت مولا موی غریبانی ذکر کولو کرزدار ہیں مشکل بیان اے امام علیہ السلام خبر فتک سرا زمک لگا بنتا سرگان دا خوری لگا بنتا ایو اٹکڑا سرگان دا شما بولے گتی گرے خور سا اردا مولا مطید آو چاہتا کوئی بینزا ایتو زندگی بوسرا ورنش ای نقدی او بوی لختای به دوی رو کنم آتی گومی زد آتی گنا و سونا رویه
کې روایت لیکي خپل مرګونه ته بینې هېدا ټیم کې او یا وزرو دینار زما کې سودا مو کړی دی دغه نه وایي نه ته نو د نور سره مې راځي او یا زره دینار امورا ای برکات او ټوکړې سره امام علی السلام یو پیغام یې کوي بزواز د رزق د الله د څه ټا مسأله نه ده په خدای اطاعت ما کوي راو اواله مې کې خدای بندګی ته وکړه ای خدای نعمتونه ډیر دي خدای ټول دنیا نعمتونه ملامور کړی دی هیڅ ګناه نشته رب الاول نشته ده نن غالبا رب الاول وقش پاره سبا امام حسن عسکری علیه السلام شهادت شپاره انم شپا عید شجاع ده عید زهرا نه ورته ویلی شي انم شپې ته عید زهرا نه ویلی شي یعنې دې شپې باندې بیبی فاطمه زهرا ډېره خوشحاله شوي ده د حسین د خنو ده سزا میلو شوي ده ای څو ملکونو سرونه امیر مختار کوپی نه مدینه ته راوستله امام سجاد علیه السلام بیبیانو ته ویله پنځو کاله تیر شوي دي کربلا نه ورسته دا په پنځو کالو کې بیبیانو سرو کې تیل نه و لګولي صوب کې ناستې وې رمضان ناستې وې مطام کې ناستې وې قسمو داسې خپلو اقاربو رشتهدارو یا درې شپې غم یا پنځه شپې یا شپې ګوشپې وزروي بیبیانې پنځه کاله مسلسل صوب کې ناستې وې کله یې ملکونانو سرونه مدینې ته راغله امام سجاد بیبیانو باندې غږ وکړو پس نن ورځې خوشحالۍ ورکوې انم شپې باندې انم ورځې باندې علامه شیخ بشیر نه شیخ بشیر نه چپي نه پوښتنه کېږي ما یې استفتاب راغله سیدي د تا په نږدې څه اهمیت دی شیخ بشیر نه چپي ودي دا نورې خبرې پرېږده دا څه کم اهمیت دی انم ورځه ای زمانی حجات د امامات اول ورځه دی د امامات زما یعنی ګردن باندې پیوا د مولا د امامات ابتدا ده دیو جنا انا مرزا ای پریزا یعنی سباش پا د مولا شهرات ګردن مینون غم سمانا او مومنانو دوی میاشتې دا اتش پی مسلسل مصیبات ده دین ورستا بیا ای مومنان خوشحاله خوشحاله دا معنا نه ده سه انسان بیا گناهان شروع خوشحاله معنا ده ی اهل بیت خوشحاله باندې خوشحاله اظهار بکی ی اهل بیت دخنو باندې لعنت واسته وی ی اهل بیت قاتلینو باندې لعنت واسته وی خوشحاله نه ده مراد خوشحاله نه گناه مراد نه ده امام حسن عسکری علیه السلام ته معتمد عباسی لعنت الله ورحمة الله عندي مرون زهر بالكلمة